38 او نزول کی 38 بعد القمر وقبل الاعراف بعد القمر وقبل الاعراف لسم سنه هجری دا یا یو لسم کال نزول لدی دا صورت ممتاز ده په تزرع د انبیاء درې مفصل او شپږ اجمالا او دا صورت دلیل تنویری پیش کړي عاجزی خدای کنار په خپل د الله په امتحان کې راغلي سورۃ صاد کې څه وایي چې عاجزی خلری خبره ده په خپل په امتحان کې راغلي او خلاصہ څلور دلایل نقلیه بے دعوی صورت بیان احوال ملائک خلاصہ کی سری څلور دلائل نقلیہ بے دعوی صورت بے بیان احوال ملائک بے بیان حال ابلیس اور بے دلیل عقلی دلیل عقلی بے دو دلائل وحیہ وحی دو دلائل ابتدا کی تمہید اور تخفیف دنیوی درمیان کی تخفیف و بشارت آخر کی تخفیف و بشارت برائے مراعات النذیر آخر کی بے تخفیف و بشارت سواد والقرآن لذی ذکر دا تمہید مع ترغیب سواد نوم دا قرآن دے یا نوم دا دی صورت دے یا سواد مراد مسئلہ صبر یا حاضی سواد یا سواد مراد صدق اللہ و رسول و صدق رسول والقرآن ذکر وللذین کفروا فی عزت و شقاق غرور اور شقاق خلاف